لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد اواب ولشمنگا او مگر دول شمنگ پکند قربانی یعنی منگا مرتد شو اللہ نے لا بل چاہتا مدد شہید ارتداد دے دویم فتوہ سورت یونس کی ہوئی جدا سڑے ظالم دے سورت یونس دا سڑے سے کمدن ظالم دے آیت نمبر 106 یوسف شفدم ولا تدعو من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين دا اللہ نے لا بچا ترا مدد شموایا کردا کارو کو فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين کردا کارو کو تو ظالمین دویم چې څوک د الله نه علاوه بل چا ترا مدد شوی نو دا سړی ظالم دی. دریم قرآن کریم ورته کافر ہوئی لکه سورۃ الرعد آیت نمبر 14 له دعوت الحق آغا اللہ رضا بلد علی شان و کرا بلد او آکا سان چرا بلد اللہ نیلاوہ خبرتیان شکول دیگر معمولی اللہ کباسد کفائی للمائی مگر بشاند قبل رضا آکس چاہا اگدکلوی لا سنا پلو بوتا چگے اباسی وہ بوراشی لیام لوگ افاہو وما ہوا ببالی ناسی ورسی کی دا اپنا وما ہوا ببالی اور نیدہ ورسی دن کی دتا وما دعاء الکافرین الا فی ضلال آمدان بلد کافران مگر گمراہ کی بھی اثران وما دعاء الکافرین بلد کافران یا لکڑا چدا چی کمدنو کو پڑھ دے دا کو پڑھ دے سالورم فتوہ آغا ذکر گئی چدا قول شطط تے وینانا و دا حق نتیرہ دیرہ غلط خبر سورت کاف سوال رسم آیت کی کاف سوال رسم لن ندعا من دونی لا لقد قلنا اذن شاطاطا لقد قلنا اذن شاطاطا نرابل منگا اللہ نے لا بل حاجت پورا ان کے کدا منگا ہوئے لوٹا منگا ہوئے شرف لان کے حاجت پورا کئی لقد قلنا اذن شاطاطا منگا ہوا ہے مذکر کے وینا دا حدا دینا انتہائی فرق اگر بوچھت کو شتہ بلا پہ گوا لقد قلنا اذن شاطاطا بنظر فتوہ قرآن میں دا شرک تھے دعوات شرک دا شرک تھے سورۃ الرعد کی انتظروا سوال لسن آیات کی اول وہی والذین تدعون من دونہ ما یملکون من خطمیر اور کسان جتا سورا بلئی دا اللہ نے لا ما یملکون من خطمیر دی وس نلری دارا معمولی ہوتا خطمیر سے رکھجوری لاڈو کی رپاسا چکم اسپینا پردہ بھی یا اسپین پٹ بھی راگے تا خطمیر ہوئی شیخ الشیوخ مولانا حسین علی نور اللہ مرقدہو آغا فرمائل شدی آیات کریمہ کے پدی آیات کریمہ کے اللہ رب العزت عجیبہ طریقے سارا نہ مخلوق عاجزی ذکر کرے گا وی اللہ ہوئی چدا کم تنا مدد کرے دامڑے اما یملکونا من خطمیر دا کجوری راڈو کی پاس سے کم سپینا پڑھدا لاگے مالک نہ دے خدا بھی نہ کی خلوری دانا ہمیں ذکر کرے وقت خدا قرآن کریم عجیبہ دار سر ہوئی کجوری اڈو کے بدا شیشیلا کا خبر نہ کجور بدا شیشیلا کا خبر اور آڈو کے بدا شیشیلا کا مڑے اور اچار چاپیرا پردہ چلا خدا بدا شیشیلا کا کپن اللہ رب العزت ہوئی تاسو چې کوم را مدد کوي دا خپل کپن مالکان دي تعالی وسنه په نقصان درکې تعالی وسنه په نقصان درکې اصول شاسم دا حل کړی دا کنه چې سړی د وړي نه کپن پټ کو ودنه وا لاس کټکی کو باندې کټکی لاس وړي کټکی کو باندې کټکی په مساله دا ده چې اغلاق هغه ته لګي چې مال مملوک لاګي او دا وړي سره مملوک او اصول شاسم مساله حل کړی دا چې کله سړی دا قسم وکړو چې قسم دې دو بلانکی سره خبرې نه کومه او دو سره د مرګ خبرې وکړې نو حانس ته وینا وذکر مقصود من الكلام الافهام والمیت لا يفهم او په قدیر لیکلي دي د هدايه چې والمیت لا يفهم مړ یو نه غریب راغلی وځي نه کوم دو سره د مرګ وروسته خبرې وکړي
تاج سنا خبر آنے خبر نام آریکان نہیں ما یملکون من قطمیر والذین تدعون من دونه ما یملکون من قطمیر ان تدعوهم کتا قرآن علیہ جگرہ لا يسمعوا دعاءكم آئستا سبحانہ ناوری ولو سمعوا ما استجابوا لكم او کتو شاکاتا کا راوالے او حاشی ماشی سکی راوالے شارا پاشو کی لکلی کسنا سخواوری آدھا کے بخشش کی لکلی کسنا سوری قصیدہ غوثیہ کی لکلی ریزانی سنت کی لکلی زکار بسار کی لکلی کسنا سوری پیٹت تڑایا اسلائے آئیو امید لہا سما ثابت کی نوالو سامیو مستجاب لکم بیام قبل والے نشی اگر چلو فرضیہ پا ممتنعات داخلی کی چلاسا مائی ممتنع دا مقیم امید لے مقصکو فرض کو نما مستجاب لکم قبل اول نشی کولے ویوم القیامتی یکفرون بشرککم اور فرض قیامت دستار شرک انکار کی دے بالے کیسے ہوئی دے بالے کیسے شرک ہوئی ویوم القیامت یکفرون بشرککم سپاگو فتوہ سورت احقاف 3 آیات کی لگئی سورت الاحقاف 3 آیات کی ومن اضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له الى يوم القيامه وهم عن دعائهم غافلون ومن اضل او اشتغل گمراہ دانا چانا چلا بلی دا لا علاوہ رسلا لا يستجيبون له چه قبول جان چه قوله غلرات تر قیامتا قبول جان چه قوله تر قیامتا او دیکھ برنے دینا خبر دی تو بل گمراہ ہے وطو ہوئی چلا اللہ رب العزت نہ علاوہ بل چاہتا را مدد شوری پغائمانہ آجات ہوگی ویدنا ور گمراہ نشتا داغر گمراہ یاتار ہوئی ہر جبقوان از غیر حق بسر کی صدر عالم ادو گمراہ تر چلا اللہ نے علاوہ بل چاہنا خواری داغنا گمراہ نشتے چلا چی بابا ہوئی فلا تدعو بأمر قد تغیرہ على باب الالہ لکم نصیبو فلا تدعو بأمر قد تغیرہ على باب الالہ لکم نصیبو بل زمان اللہ نے علاوہ دبل چاہ نمخوارا اللہ دربار کشتے کرنا لوی دوان ہوئی یا طالب الاشیاء من غیره ما انت آخلو هل من شئن لیس هو فی خزائنه ان من شئن الا عندنا خزائنه یا طالب الاشیاء من غیره آجتوں مفتون کیا چلا اللہ نے علاوہ دبل چاہ نمخوارے ما انت آخلو تاکہ اقل نشتا هل من شئن لیس هو فی خزائنه دا سی اسشتا شاید اللہ پر خزانوں کی نہیں ان من شئن الا عندنا خزائنه دارے اسی خزانے چاہ سر دی اللہ رب العزت سر دی نبی زبن چانو لے واڑے سا حاجت تے چل بل درے واڑم عبدالرحمن بابا ہوئی سا حاجت تے چل بل درے واڑم فقبل کور کے ہم کنار دے رکھ زمان اللہ رب العزت کی بکور کی ہوئی آدھر بل چانا واڑے اب یا فتوین لگولے لگے رفتہ دیر سختا بے سوچ بے دفغینا دبل چانا مدد غواری سوچ بے دفغینا دبل چانا مدد غواری ناری میں وارا خرو او خود خرید غواری دی دیر زبردست سبب پہ لگا لے گا دادا نے علاوہ دبل چانا والے غواری سلاسی بابا علیہ رحمت فرمائی بیتو اندر رنج یا بابا بگوئی وذالکا اندنا امر عجیب تو اندر رنج یا بابا بگوئی وذالک عندنا امر عجیب تب تکلیف کیا بابا ہے دا کو بڑی شریعت کی رشتے نہ وہی بولا گفتار من جو من قریبم و بابا لم یقل انی قریب اللہ وی زمانے غاری زنی زیم و بابا لم یقل انی قریب بابا خدا نے دیلی چیزنی زیم و بابا لم یقل انی قریب نبی غیر اللہ نہ ہونے غاری اللہ رب العزت نے اخوارا اللہ رب العزت نے اخوارا نبی علیہ السلام فرمائی اذا استعنت فاستعن باللہ اذا استعنت فاستعن باللہ چکلا تو مدد غواری صرف اللہ نے اخوارا اذا استعنت فاستعن باللہ چکلا مدد غواری تو صرف اور صرف اللہ نے اخوارا دبل چانا مدد نہ غوارا حاجتوں نے پورا قول کیا اللہ نے یو قرآن کریم اللہ پر جو دعا ذکر کر دی ہمارے گڑے فاد اللہ مخلصین اللہ الدین
فادعوا الله مخلصا له فادعوا الله مخلصين له الدين ادعوني استجب لكم ادعوني استجب لكم اجيب دعوة الداعي اذا دعان اجيب دعوة الداعي اذا دعان دانا نے ہمارا جو بھی بلافظ توکل ذکر کرے وعلى الله فليتوكل المؤمنون حاجتنا اللہ تعالی کا حضرت تعالی رحمہ اللہ تعالی فرمائی حاجتنا دو قسم دی یو د بدن او مال تکفینی حاجتنا دویم حاجتنا دی شریعت حاجتنا احکامات دا دوارا کے توکل لے و دا دوارا حوالہ کا اللہ تا تکفینی حاجاتم اللہ تا حوالہ کا اور تشریعی حاجاتم اللہ تا حوالہ کا توکل علی اللہ کا دا قرآن پدی لفظ ذکر گئی بل ذکر گئی ولفظ نصر باندھے وما النصر الا من عند الله بل ذکر گئی ولفظ توفیق باندھے وما توفیقی الا بالله وما توفیقی الا بالله چکلے اور سڑے عبادت کی دا اللہ اور دے بھی حالت تو رسی چیدن ازان و جہانی شی دا مخلوق نے اعتماد اچت شی اور دا مخلوق نے اعتماد ختم شی تو دے مرتبی لا حول ولا قوت اور رسی چھ کنز من کنوز الجنہ کنز من کنوز الجنہ تو ایاک نستعین دا مرتبہ لا حول ولا قوت مرتبہ لا حول ولا قوت کہ اللہ زد شر نظام نشم بچ کولے کار قسم شر دے اور زدان خیر نشم حاصل ولے بغیر استاد مددنا نو بندہ زان اللہ تا حوالہ کو اور چکل بندہ دا ششی نو کامیاب شی چھ بندہ دا ششی چھ مکمل زان اللہ تا حوالہ کی نو دے کامیاب شی و ایاک نستعین زنی وی چھ منگا اللہ نا مدد غوارو نو منگا چھ دا زیارت نا غوارو نو دا حقیقت چھ دا اللہ نا مختل دی جگہ ولی شریعت حکم کرے دا غیر اللہ نا مختل جائز دی مختل جائز دی و عیسیٰ علیہ السلام مدد غفتے ہو من انصاری الاللہ ذوالقرنین مدد غفتے ہو فاعینونی بقوہ او اللہ ہوئی وَإِنِ اسْتَنْصَرُوكُمْ فِي الدِّينِ فَعَلَيْكُمُ النَّاصِرُ دارنگے مظلومان ویلو ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا دارنگے سنی نقولو کے مرابلی إذا يحكم الأمور فعليكم بأصحاب القبور إذا يحكم الأمور شكل سفتراشي فعليكم بأصحاب القبور وبيا قبر نوال لذي قبر نوال لذي لذي جواب داري چرا خلق کو یہ مختلف اور قرآن دے کے فرق دے قرآن دے ظاہری اسباب مدد وائے دے آگے تمہیں شرک نہ رہے آئے تمہیں ناجائز نہ رہے فاعینونی بقوہ حکم آیاتو نچیو دام آتا تل اسباب دار ظاہری اسباب دلان دیو عیسیٰ علیہ السلام نے زمان مدد رکی انصار نبی علیہ السلام مدد رکو دار ظاہری ملکتیاں دا اسباب دلان دی اور چکم حدیث تی ہوئی دا حدیث نہ رہے داو چال جیوی پشپا کی جوڑ دا پاسا کہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ دا خوانا خبر دا چا خبر پرسو چا جوڑا کرے گا چھیزا یدکم الامور فارکم اصحاب القبور یا جسو کوئی بیابان کے روانی آپ سے دنوں کی ندے رچر کی فاعینونی یا عباد اللہ یا خلائے بندگان زمانہ دلو کری دا غلط تھی دا سے خلق کو دان نہ خبر پرسو شروع کری
خبر پرستو د ځان نه جوړ کړي دي، د دې څه ثبوت نشته دی. یا کله وایي پلانکي تاریخ کې راغلي دي چې پلانکي سر خوږېده، نو هغه وایي چې وا محمدان وا محمدان، دا ټول منګړتې خبرې دي او د دې څه ثبوت نشته. قرآن او سنت وګوره، قرآن او سنت وګوره. قرآن کریم کې وایي منا مدد کو، نبی علیہ السلام وایي صرف د الله نه مدد غواړه. دویم ځنې ولګي د مطلقاتو نه استدلال کی او غلط وسائل هغه چې کمزوري جوړي. دعا شرعي عمل نه او دعا عبادت دی. نبی طریقہ نبی علیہ السلام کو دے گا، نبی علیہ السلام په طریقہ میں عبادت کوي. طریقہ عبادت پر نبی علیہ السلام کی قرآن کریم کی انبیاء و دعاګانې نقل لی داغی نہ چل سکا. حدیث کی نبی علیہ السلام دعاګانې نقل لی داغی نہ چل سکا. دعا کے غیر شرعی الفاظ ویل صحیح نہیں. کله سره به حق فلان وای، کله به حرمت فلان وای، کله به توفیل فلان وای. دا چې کومو غلط وسائل غیر شرعی الفاظ دعا کې ویل مکروه دي. دا ټول عالمانو اتفاق دی. هدایي کنز بارونایت قاضی خان ټول لیکلي دي. وَيَقْرَأُ أَن يَقُولَ فِي دُعَائِهِ بِحَقِّ فُلَانٍ، دا آرام دی چې دعا کې دا ته وایي چې بحق فلان، دا آرام دی. دا الله رب العزت صفتونه وسیله کا، خپل عاجزی وسیله کا، محبت د نیکانو وسیله کا. لکه شیخ القرآن رحمه الله تعالی غیر السائلین کی امام سہیلی مناجات ذکر کړل ہے او ویلي دي چې په دې سره څوک دعا وغواړي نو الله یې قبلوي. امام سہیلی په اشعارو کې او مناجات کې یو د الله رب العزت علم او قدرت ذکر کیږي او دویم په خپل عاجزي ده. یا من یرا ما فی الضمیر و یسمع انت المعد لكل ما يتوقع. یا من یرا ما فی الضمیر و یسمع، اے غزان ته د زړه خبرې اوري او پوهیږي به. انت المعد لكل ما يتوقع، چې کومه خبرې امید کیږي هغه تاسو رښتا، هغه تاسو رښتا. یا من یرجع فی الشدائد كلها، یا من الیه المشتکا و الیه المرجع، یا من خزائن رزقه فی قومکم قوم ان الخیر عندک اجمع. مالی سوا فقری الیک وسیلۃ اب استقامی الیک فقری ادفع. مالی سوا کرے لبارک لیلۃ فإن تترك فأي باب أقرأ. فمن الذي أدعوك باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع. حاشا لمجدك أن تقنط عاصيا الفضل أجزل والمواهب أوسع. ناولی اللہ رب العزت علم ذکر کرو قدرت. یا من یرجع فی الشدائد كلها، یا من الیہ المشتکا و الیہ المرجع. اللہ ټول سختو کې امید ستانه کېږي، فریاد سره کېږي، تر امید او د فریاد سره. یا من خزائن رزقه فی قولکم امن فإن الخیر عندک اجمع. ستا چې کمدنو قدرت وسیع دی صرف کن سرار سے کېږي. امن فإن الخیر عندک اجمع. بیا خپل عاجزي ذکر کوي. مالی سوا فقری الیک وسیلۃ اور استقاری الیک فقری ادفع. زخبل عاجز عرض جارم ما سره بلی شی نشته سوا د خالی لاس نه. دا خالی لاس پکې تکوما د دې عجزه او فقیره په خاطر زما ضرورت پوره کړ. مالی سوا کرے لبارک لیلۃ وان تترك فأي باب أقرأ. بل ور می نشته نو چې وای تکوما ستاسو ورته تکوما اعلان بل ور نشته.
فإن تدرد فأي باب نقرأه اللہ کہ تم یوں شاڑے میں آپ سے کم دروازہ تکوں فمن الذي أدواتي بسمي إن كان فضلك عن فقيرك والنوم فزمان فضل زمان بات رشي نبي بدل شأن ولما أو جاءت بدل فرياتكما حاشا لمجدك أن تقنط آسيا الفضل أجزل والمنائب وصارهم لا تريشي كده شدما وشاري جگتا سر رسكا ميرے آن سبيري أو فقير ما فارا ميدنا وداسي غیر شرعی طریقے سره دعا ما غواړم چې کومه شرعي طریقه وي هغه طریقه باندې دعا وغواړم وإياک نستعین او صرف ستانه مدد غواړو مونږه پس کې ستانه مدد غواړو یو فی المهمات کلها پس کې ستانه مدد غواړو ځکه یو کار چې بنده کوي آر یو کار لکه سبق ہوئی آبادے کری دکان جوڑی آر یو کار سے سڑے کری یو پانی کی طاقت پکا دے چراغی قدرت اسباب بندتا ملاوشی دویم اغاکار آسانور پکاری چاکار سے کندر و بندت آسان شی یا نزلت چراغی دا قول دعائیہ پیدا شی درم آکار تقریب نزدے کول چاہت کندر و بندہ ترا نزدی شی سرورم داغی رحمت پیدا کول چی سوکرا شی اوغدت داغی رحمت پکی پیدا کی داٹول کارونا اسباب ورکول آسانول داغیہ پیدا کول نزدې کول او شوق پیدا کول دا ټول الله کار دی دا کوم سبب وایو نو دې اسباب مهیا کول موږ له طاقت راکول څه کار دی دا الله زمون په ځل کې د دې شوق پیدا کول چې موږ هغه څه په قرآن راوړل خدا ستانول څه کار دی دا الله درن هغه د کندرو نزدې کول باندې دا څه کار دی دا اللہ سلورم رغبت اور شوق دا اللہ دے تو ہر یو کار جن کو داغی طاقت داغی آسانول شوق اور رغبت پیدا کرل دا ټول جانی دا اللہ دی ایاک نستعین فی مهمات کلیان مگر سانا مدد غواړو بار کار کی نبی علیہ السلام فرمائل کہ حتی المل مال کم دانا نہ بڑا اور نبی علیہ السلام فرمائل تردی چې د بوت مزه اوس لیدو نو مې الله نه غواړم هر یو چیز چې دی هغه غواړم الله رب العزت نه غواړم الله نه نو فل مهمات کلیها دا الله نه څه شرم دی او نه دې مولا ذکر کړی دی وېځلې قانون ادا شي ځلې قانون ادا شي او حاجتونه چې باندې د مور او پلان نوم نشي وخته دمور اپلان نہیں نشے مکتے ہوئے داغی پورا قبول کے اللہ دے بس اللہ نے خود شرم نشے بس اللہ نے پڑھا ہر یو حاجت اللہ نے پڑھا وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ فِي الْمُهِمَّاتِ كُلِّهَا دویم ایاک نستعین فی العبادت مدد دنا غواړو مونږه په عبادت کې ایاک نستعین مدد دنا غواړو مونږه په عبادت کې دنا مدد غواړو چې عبادت کې مدد څو ځای ندي عبادت اهم مقصد ہو لکه انسان د پیدایش مقصد ہو یو عبادت کی دی عبادت بواعث پیدا کول چې عبادت مونږ کوو چې عبادت په سکیږي او په زړه کې شوق دا یا اگر امر کې مونږ وایل چې په عبادت باندې زموږ قدرت راشي آسان شي او نزدې شي شوق پیدا شي دا د وجود البواعث چې عبادت په ساتانیږي
اور بندہ ته په شوق پیدا کیږي هغه مهیا کول. دویم دی رفع الموانع، عبادت کی سره کاوټونه دي لکه نفس دی، شیطان دی، ماحول دی. نفس شیطان ماحول دا کاوټونه دي سره عبادت ته نه پریږدي. نو هغه رفع الموانع. دریم عبادت کې سوارز راځي چې بیا سره عبادت نشي کولای. وقتی تو روارد راشي لکه مصائب، خطرات او هموم فکرونه راشي، سوچونه راشي، سره د عبادت نشي کولای. مصیبت راشي، عوارض راشي. سلورم ازاله د قواعد ځینې چیزونه دي هغه عبادت خرابوي. عبادت خرابوي لکه ریا، سماعت، حجب. ریا راشي، سماعت راشي، سړی کې حجب او خود پسندی راشي. حجب راشي، خود پسندی راشي، په هغې سره عبادت خراب شي، پرد کېدونه خراب شي. نو دا ازاله د قواعد هو. نو یو پکار دي بواعث چې شوق د بنده راشي، اسباب مهیا شي، شوق راشي، اشتیاقي. دوی موانع رفع کول غواړي، دوی عوارض ختمول غواړي. او څلورم ازاله د قواعد هو. چې دا وشي نو عبادت داسې شي چې د قبولیت شي. ورپسې چیز قبولیت دی. نفس تعین کې دا ټولې خبرې دي. دا ټولې عبادت چې دی نو دې هر څه کوونکی دا چې څه مونږ وویل دا عبادت کې مدد دی. الله زموږ مدد وکړه. عبادت ته عام مقصد مونږ سر ته نشو رسولی. د هغې سر ته رسول اے الله بغیر ستا نه نه کېږي، بغیر ستا نه نه کېږي. بل د عبادت تکمیل و چې هغه اشاعت د عبادت و او قبولیت و. دا تکمیل د عبادت بغیر د الله د استعانت نه نه کېږي. تفسیر ابن مرجان د سورۃ هود په آخري آیات ذکر کړي فاعبدوا وتوکل علیه. عبادت پسې توکل لاړو. دا هم داسې ده لکه ایاک نعبد و ایاک نتوکل. فاعبدوا وتوکل علیه هغه یو معنی ذکر کړې ده. وی وتوکل علیه وثق به فی القبولیه. او اعتماد کوا په د باندې په قبولیت چې الله زمانه عبادت قبول کوي. نو قبلون کې د عبادت الله دی، قبلون کې الله رب العزت ہو. تکمیل او قبولیت ابراہیم علیہ السلام سوال کرو تقبل منا انک انت السمیع العلیم، تقبل منا انک انت السمیع العلیم. دا ایاک نستعین دا تقبل دې ځکه باندې عبادت کی او دا عبادت قبول نشي نو عبادت ضایع شو، عبادت ضایع شو. نو قران کریم ایاک نستعین راوړو چې صرف ستاسو مدد غواړو چې الله زموږ د عبادت اوس قبول کا عبادت چې تاسو موږ قبول کا. سو مقامات ذکر شو. یو مقام د معرفت ذکر شو، مقام د معرفت درب، مقام د معرفت درب. دویم مقام ذکر شو د معرفت د عبودیت، د معرفت د عبودیت. داغی کمال ذکر شو د دواړو وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ. اوس په دې باندې استقامت پکارو. اذن چې مقام د معرفت کو شو او مقام د عبودیت کو شو، مقام د عبودیت کو شو. اواز نه چې دا ځای نشي، استقامت ملاو نشي او بنده دې نو خوېږي نو بنده و تباہ و برباد شي. نو دعا د رب القلب، دعا د رب القلب چې الله زما زړه مضبوط کا، زما زړه مضبوط کا
فدا دعا دا ربط القلب دوی مناسبت مخ یو تعلیم ذکر شو تعلیم دا القاب خداوندی الحمدللہ رب العالمین بیا دویم تعلیم ذکر شو دا آداب خداوندی ایاک نعبد و ایاک نستعین اور دریم تعلیم ذکر گئی دریم تعلیم شاغل دعا د استقامت بل مناسبت آلے مخ کے وعدہ دا بندگانو دا اللہ سارا دا وعدہ دا بندگانو شمم بستا عبادت کو دا بچانا اوستانا وعدہ فارو دا بچانا اس وعدہ پورا کور باری مداغیر دا وفاد دا پوروانی کے پار سوال اهدنا الصراط المستقیم اهدنا الصراط المستقیم بلا وجہ بندہ حاجتون رالانا وقتل او انتہائی دا قرب مقام شو دا قرب مقام شو ورنزدی شو زکای اللہ و پیچاند عقیدہ سامشوا عبادت دا اللہ کو حاجتون دا اللہ نا غواړي حاجتون دا اللہ نا غواړي نو سر دینا چی بیکار شی دو غواړي لوی مقام تا رسیدلے لوی مقام تا رسیدلے آسینا چی دا بادشاہ دربار تا تلے فرمان توی سو غواړا او تو دوائے مارے رنان روپے پکاری سبا وقت دا بیا بسکے آسینا چی بیکار شی دو غواړي دا چیزو غواړي چې نستی له راو شي صراط مستقیم غواړي او استقامت غواړي اهم چیز څنګه نه غواړي اهم چیز غواړي ځکه بندله په خپل حال کې اعتماد نه وکړ بظاهر حال باندې اعتماد نه وکړ ځکه کله کله ظاهر حال یو شانتي او بیا روان وخت کې تبدیلی راشي روان وقت کی تبدیلی راشی فوراً بدل شی لیکن شیطان گورا برسیسا گورا بلام ابن باور گورا بلام ابن باور امام راضی ذکر کری دی بفکر من عالم وقعت له شبهة ضعيفة في خاطره فزاغ وزل وانحرف من الدين القويم والمنهج المستقیم ویډیر کنه د یو مولوی په حاضر وقات له شبهه ضعیفه فی خاطره فضل کې یو معمولی اشکال راشي فزاغ وصل وانحرف هغه کوک چې گمراه شي ورودي عن الدين القویم والمنهج المستقیم د مضبوط دین او صحیح لارې نه ورودي دا الله سوال وکړ د وخت د استقامت ہر وقت استقامت سوال بکا دے نبی علیہ السلام با مجلس کے نام دعا وائلا یا مقلب القلوب سب قلب ارادی صحابہ کرام وضوئی پوری تو بمونگی آلی کی یہ تو بیا من کنا دعا کھائے لکا دعوتر دید پاروائی چمونگی ہوا کنا پوری تو بمونگی آلی کی نبی علیہ السلام وضوئی ان القلوب بین الاسوائین من اصحاب الرحمن زلون دا اللہ پہ اختیار کی دیو قلب بہت ہے پریشا چھ سنگا ایسے کمی دواری ملک کے جماعت رہنے ہو دن کا آگے کی تو مرگر ہو ناظری چمونگا تشکیل سے ہو افغانستان تھا تو وہی یو سڑے ہوں سر مرگر ہو ریاست کمدن ہو بدا دوانی رویلا شرط بنا اللہ تجھو قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وحب لنا من لدنک رحمہ نبٹیر دیر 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 ما ته وی چې تاسو زمانه تاسو نه کړه چې دا ډول څه ولې دی راو یو ځما چې دا وایي هر بیل مکه دی وایي چې نه ما تاسو چې دا ډول دی راو ما ته چې دا ولې دی راو یا به ما ته وی چې دا چلو چې زموږ په علاقه کې یو سره او تقریبا د دې څو کارو پورې باندې ځان نه کړی دا کار نه نو څنګه کړی ځان دیکھو اخر کې
بیمار شو او بیمار شو بس شروع کو اجماع دور او باندونو ولا وسنا جوړوم کما دا ذکر کارو کو الله ته ودا چلی کیو وي بس اگر کوي چې دا نه دین باندې ما دې سم نه ما څه کوم څه په تک حالت کې غوډه نه وي تک وخت ما وګورم غوډه ورته چې یا الله د مدیر ښکاله باندې وي او دا حال دا شو دا چې کوم دا شو اذا اجنا بس ما ربنا لا تزغ قلوبنا دې ضرورت استقامت دا الله رب العزت مختلف کار دي الله رب مختلف کار دي دا الله په فرمان استقامت دا الله په فرمان دا الله رب العزت نه وغواړه ځکه وهب لنا من لدنك رحمه دي نو وهب لنا من لدنك رحمه مطلب دا دی چې دا الله رب العزت څه شي دا الله په فرمان الاستقامت خير من الف کرامت استقامت د زور کرامتونو نه بهتر دی د زور کرامتونو نه بهتر دی کجب و کرامت نہ مقصود دی نہ مطلوب دی نہ حیات ہے کجب کرامت دا نہ مقصود دی نہ مطلوب دی نہ حیات ہے مقصود و مطلوب اتباع شریعت تھا اتباع شریعت تھا اور باقی تک پاتی کی دل نیک چلے دل دا مقصود دی اصل چیز دا ہے ذکر صوفیاء کرام ہوئی کون طالب الاستقامہ لا طالب الکرامہ تو کندر استقامت طلبگار شاہ کہ بدین صحیح چلے گا دے طلبگار شاہ لا طالب الکرامہ دا کرامتون طالب میں جوڑے گا اور اگر وہی کرامتون جدی نویدار جدی العام تربا بها اطفال الطریقہ دا لوبی دی لوبی تربا بها اطفال الطریقہ چکم دا طریقت پلا رکھے اور سلوک پلا رکھے معشومانی نو دا دا غیلہ نبول لدی چدے کلب قلالی کی راسی مکی بھی بوزی دا تسے ندے تربا بها اطفال الطریقہ دا صرف معشومان دا لوگ اسی سے اور صوفیاء کرام ہوئی الکرامت و فیض الرجال کرامت چلے خدا دا سرو ماہوالی دا لکتن چی خضر دنانا آغا ماہوالی پٹائی تو دک کشان دی دل بکاری چی کرامتو اعلاناتو لکی بلکہ کرامت چی کمنا پڑتی کرامت دا ولایت دا پارا آغا دا کمنوی چین دے نہ شرط ہے نہ شفا دے نہ مقصود ہے نہ مطلوب دے خلق کو معیار دا کرتا ہو دے دا دے کمنو اور معیار دے اصل چیز استقامت ہو نو دا اللہ رب العزت نا استقامت طلب کا دا اللہ رب العزت نے ہوارا لیکن دینا استقامت مختلو کلکوالے اور عبد القلب چمن دا آیات تینوان دا ہوئی دا اشکال ہو جواب ہو سو چکر ہے وہ بندن ہے اور اگر اللہ منو دا اللہ سے ہو منل اور صرف دا اللہ عبادت کی اور صرف دا اللہ نے مدد بڑھائی تو اگر دے پہ ہدایت نہ دے چدے کیا ہوئی چیئے دینا بیا وی چې دینا لکه سره دې میګورې او تاسو ته چې میګورې استاد دې کم ځای دا وی میګورې کوم سمور نه نو میګورې هم کنه بده ته ولې هدایت نه حاصل شوی چې دا وی چې ایاک نعبد و ایاک نستعین بده بیا سره وی چې اهدنا الصراط المستقیم نو یو مطلب من بیان کو چې دلته دې استقامت سوال کی چې دا تیر می سو وایل په پدې می الله دائم پاتې کا دائم پاتے کا لگا مدارک مانا کرنا اہدنا فی الاستقبال کما ہدیتنا فی الحال اہدنا فی الاستقبال کما ہدیتنا فی الحال اللہ منت استقبال کی ہدایت کا لگا اس سے ارادہ کر دے یا ضرور مانا کرنا تم ہدایتنا اللہ تم ہدایت دائم پاتے کا زمن ہدایت دائم پاتے کا اور ضرور مانا کرنا زدنا فی الہدایہ اللہ من پر ہدایت کے سوا کا مطلب لقوان مقصود ہو دوے منادا چلا اللہ رب العزت ترزو تک چلے نظری انتہا نشتے ان سیر فی اللہ تعالی غیر متناہم ان سیر فی اللہ غیر متناہم اللہ رب العزت تک چلے نظری انتہا نشتا نہ بمینا ماڑی دل سارا پرمان نہ بدی مانے دے کندرو ماڑی دل نشتا لکه چې کتابی ذکر کړی دلے کے عاشق مگر ثابت سانگستو زی عاشقی تاب زبوری آدار پر سانگست دلے کے عاشق مگر ثابت سانگستو آغاز لوچ بالا مہنوی او بیادا اللہ نصبری کی بیاوی چھ بس دا گزارا دے رہا گزارا بھی گئی
پیدا زرنے گھٹتے زیا شدیدہ بسبوری ہزار فرزنگست دا شکر تر صبریدو پوری دیر لارا رہا دیر زیادہ لارا رہا مولانا رومی ذکر کری وی اے برادر بے نہایت در گئے بار کے میرے سیبر میں منیس اے برادر بے نہایت در گئے بار کے میرے سیبر میں منیس یارورا بلا لارا بلا درجات کی چکنے طور سے دے آگے اترے گا مان پمک کی دا پمک کی پیغمبر وہی ربی انی ظلمت نفسی ظلمن کثیرا تو سنگا ہوئے کہ بس تیداری رہا بادی کی جکندر بس کی دل نشتا بلکہ پمک کے بعد تھا خدا کہو مرتبہ کی ہدایت ملاو تو بلے کہ وہ ملاو شی دازی ببر ازا او طلب کوا نور طلب کوا اگر شیخ سادی ہوئی نو اس میں شایت دارت نساجی را سخن پایان بمیرت تشنا مستسکی و دریا ہم چناب حقیم نو اس میں شایت دارت نساجی را سخن پایان بمیرت تشنا مستسکی و دریا ہم چناب حقیم دا اللہ نے اسر انتہا نشتا اور ساجی را خبر انتہا نشتا لگا استقابی مانا والا بھی اور سمندر پکاوا آل سن نمری نقوم سے کم دن سمندر بتایا جائے کہ کیا بہنا والی ہے تو تند ختمی کی نا در کا مثال اللہ رب العزت تا مثال لے کہ تم رب مک کے دی تم رب تک کی گی تم رب تک کی گی نمک کے زاؤ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو مانا کرے گا کہ صراط مستقیم نہ مراد قرآن دے اگر اس معلوم کی راضی نانوی کی دینا ارشدنا الافان القرآن ارشدنا الافان القرآن یا اللہ من کو قرآن پویا کا منگا سے کمل قرآن کریم پویا نصیب کا ارشدنا الافان القرآن اے اللہ من کو قرآن پویا نصیب کا فان دا قرآن اللہ من لگا کا اے دینا صراط المستقیم رکھ منگا بلا سما شاہد القادر ہے مولانا مانا کرے گا سلام کو سیدھی راہ پر یا اللہ ان کو سملار چلاوا پسملار اللہ ان چلاوا ہدایت خودل تو ارشاد او خودل یو خودل آگے تصویری فطری طور دی لیکن اللہ رب العزت مارکائے تلامی ضرور چل گئی دارنگے اللہ رب العزت مہی تا لاغو چل کو دلے مچائے تا گبین تو جوڑاولو چل گتا ناگائے دراولو ناگائے شاربلو دا بچی دا ساتلو دا فطری ہدایت دے دام قرآن کریم ذکر کرے سب اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوى والذی قدر فہدى یا سورۃ طٰہٰ 50 کی ربنا الذی اعطى كل شيء خلقه ثم هدى اللہ ری اوسستا د ژوند تیرولو لار خودلې ده دا ہدایت فکری ده دویم ہدایت ده چې انسانان په خپل اختیار ګټي او حاصلې داغی سالور مرتبے میں یو انابتو چباندہ کی شوقی دویم جامتا میں غلام معلوم شی شوقی پورشی ہدایت ہوتا حق و تمعلوم شی سالورم درم باغا حق بانیو چلی گی دائم و ہمیشہ بے پاتی شی سالورم باغی بانی عشق شی اوزو پردو کا وردن نشی کہ دنیا ہے طاقت وردن آگستلے نشی کیا چکم بند قرآن تناس سے ظاہر ہے کہ دادو تا حاصل بھی کہ انابت پر کیوں شوق سے کا قرآن لڑا لے ہاں پتہ معلوم شوئے دے کا قرآن تناس سے اور دل اور پسینو ریواڑی کہ اللہ بلے قرآن میں اچھا لاؤ او بل اخوانی کہ اللہ مائن میں کبھی او مزان میں مائن کا خدایا
دینا اور مسیح بغواری استقامت اور عبد القلب اہدنا الصراط المستقیم کھلک کا من پڑے سوال آرمان دے ہدایت کا نجات کی کہ اللہ بندہ کا ہدایت کی نیو اللہ دائمی اسباب ورکی لکا وعدینا والنجدین اللہ رب العزت دائمی اسباب ورکی علم نجعل له لسانا وشفتین علم نجعل له عینین ولسانا وشفتین وعدینا والنجدین دا ہدایت اللہ اسباب ورکی دیم اللہ دلائل قائم کی حق و باطل انا ہدینا السبیل اما شاکرا و اما کفورا اللہ دا حق دلائل و کئی باطل دریم اللہ کتابوں راولی کی انبیاء راولی کی کتابوں راولی کی پیغمبران راولی کی اللہ رب العزت وہی انا هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم انما انت منذر ولكل قوم هاد پیغمبر راولی کی لارو کئی اور کتابوں راولی کی سرورم اللہ رب العزت شبادہ میں محنت کئی اللہ رب العزت و تعالیٰ رب العزت کی کشف سرائیوں کی اکو الذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا اللہ و تعاقیت کا رکھی انزم اللہ جنت طور سے اللہ رب العزت جنت طور سے الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا اللہ اللہ بندہ اسباب ورکڑیو دلائل قائم کړیو دلائل ځان کورو انبیاء را لګیلو کتابونه را لګیلو او سوال کوي الله ما تا پیدا تو خیام کد تو سراہے اور اللہ ما پر اعلان کی کامیاب کا چلو جنت اور رسم جنت اور رسم دا نور مراتب داغی سے کندر سوال کی ہدایت مراتب دی درجات دی فاعت ولاڈ میں دی زکا صحابہ کرامو تا استقامت نصیب ہو آوے طرف تلقات نصیب ہو اگر سورت حجرات کی وہی امتحان اللہ قلوبہم للتقوی حبب الیکم الایمان سورہ مجادلہ کی وہی کتب فی قلوبہم الایمان کتب فی قلوبہم الایمان سورہ فتح کی وہی الزمہم کلمۃ التقوی الزمہم کلمۃ التقوی آگئی سورہ کلمۃ التقوی جوکتا کروا آگئی ربط القلب آگئی کے فرق تھے زمانگا آگئی ایک فرق تھے استقامت کی فرق تھی داو قرآن کلیات ذکر کی شیع نابت سے ہو جو ہدایت سے ہو یا استقامت سے اور ربط القلب سے بیاد استقامت سورہ مرتبی دی صبح پہ 1 نمبر کی ہوئی اور صبح پہ 100 نمبر کی ہوئی ربط القلب سورہ مرتبی دی صبح پہ 1 نمبر کی ہوئی صبح پہ 100 کی ہوئی داریوں پہ کبھی عقل مراتب تھی ہدایت باہر پانے والا ہے نہ باہر ہی ادراوا ماں بمک کے داؤ بمک کے دام مک کے مجاہدہ ہوا روز ہدایت تھے دامک کے مجاہدہ و دباندہ روز ہدایت تھے اور بمک کے دبس ادری گواہ خزرہ والا میا لیکن قرآن کریم ہوئی فیت تبعون احسن مسلمانان آگلی چاہوئی احسن پسیزی احسن پسیزی دنیا کے نقولی نقول گوڑی آپ دین کے لیے انہیں کہتا آئے کس طرح بات کا مجھ گزارا گئے چکم نے نمور نہ سوچ کر رہے آپ آج کا توحید گزارا گئے چکم نے پاول نہ سوچ کر رہے میرے توحید نہ ترقی ورکا آمد چکم نے نو عمل نہ ترقی ورکا آئے کی بمک کے بعد میں نے قرآن وہی دین کی بمک کے ورشا اوائے چراوارا والا سب بمک کے روانیا دین گزارنا تھا ہمارا والا ڈاکٹر اور اجرات شامل ہیں شسوک د منگ وائر شامل منگ وائر حقداری اے دینا یواز کی جماعت کے کسان نہیں آنے بس شسوک دا وائر سی کہ منگ مسلمانان دا سیو بس منگ طول مسلمانان کو شامل سی لکه کافر منگ نہ رہتا سوی اگر غیبی شسوک نمزرنا کی ردا کے دو قابل نے آگے طول بدا تک شامل اے دینا
یو خدا دے چدا سوال عام دے زکا دوا کی دا جمع سیغی افضل دی والجمع بالاجابت ارجا دوی مدادا چه منگا طول تا ہدایتو کا چه منگا طول پی پوشو اے دینا چه طول پی من پوشو نو جنگ جگڑی بختم شی جنگ او جدال بختم شی زکا بیا من خپلو کی جنگی کو یو بوئی چناسنا بل بوئی چناسنا او غرب بل یو بل بر اخلاصو یو بوئی نا جواندی بی بل بوئی نا مڑی بی یو بوئی او بی بل بوئی ناو بی یو بوئی او سوئی بل بل سوئی اے دینا اللہ من طول تا ہدایتو کا حق را نوخا چنا جنگ جگڑی ختم شی زرمین تکر رو چکیلو کال محفوظ یو او دا دین خدمت تا جکندن وزگار یو دیر میں الان آلو نی سیر آلو نی لام راو اہدنا صراط المستقیم اہدنا الى صراط انوے اہدنا فی صراط انوے اول صراط انوے داردی لپارا چٹولو تا شامل شی یو منگتا اسلام خیال او دویم منگتا پا اسلام کی جلے طول احکامات خیال طول احکامات خیال دانا چی زن رابطی او زن بریشی یو دا چی عالمی طور منگتا حق معلومی چی سالم دنیا کی حق سشے دے چی زمان پا اسلام بس گمانی رانی شی چی کل ربل چاہ دا قانون دا ربل چاہ دا اسم نا متاثر شو دویم اسلام راتون طول خیا طول راتو خیا فی طول راتو خیا دانا چی یو مسلام رابطی او یہ مسلی جیایو او بلا مسئلہ راتاو بلا مسئلہ راتاو نا چی منگ طول اسلام خدمت کو او طول اسلام خیو اہدنا صراط المستقیم صراط المستقیم یا یو خبر اپواری یو خبر دامواری یو خبر